زکات تکالیف چې پر انسان باندې راځي دا د الله تعالی د طرفه راځي او دا ډیر ځله د الله تعالی رحمت او نعمت دی. حدیث شریف کې راځي چې کله الله تعالی پر یو بنده باندې نا جوړی کښېږدي نو الله تعالی ملائکه ورته راوستي او سره ته ورته کښېني. چې کله هغې ناجوړه د ناجوړۍ په وخت کې کله زګیروی کوي ځکه د ده پر بدن باندې تکلیف پروت وي بوج پروت وي نو الله تعالی ورته وایي دغه زګیروی د سبحان الله په شکل لیکه نو بیا د ده په عمل نامه کې سبحان الله لیکل کیږي. او چې کله زګیروی لږ زیات شي دی په تکلیف کې راس نو د هغې به اوس وروسته زموږ استاذو په اصطلاح کې هغې ته بلاڼه وایي سړی بلاڼه کوي او آواز یې لږ راپورته کیږي نو الله تعالی هغه ملائکې ته وایي اوس لا اله الا الله ورله لیکه. او چې کله د ده د بدنه څه کمه سا راخیږي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي الله تعالی هغه ملائکې ته وایي دا سا یې د صدقې په شکل لیکه لکه هره سا داسې ده لکه دی چې عام د الله تعالی بندګانو ته صدقه و خیر و خیرات ورکوي. او چې کومه بستره باندې دی پروت دا بستره مکمله ده د ده تهجدو مسله بیا د ده سهار دا بسترام دی پر تهجد ولاړ شمارل کیږي او ماپښین هم دی پر تهجد ولاړ شمارل کیږي او ماښام هم دی پر تهجد شمارل کیږي او په شپه کې هم دی پر تهجد شمارل کیږي. بیا د ده د بیمارۍ بستره دا در حقیقت د تهجدو مسله ده. او چې کله دی د تکلیف په خاطر پر یو اړه خو پر بل اړه ناقرار او ناارامی الله تعالی د هغه مجاهدینو ثواب د ده په عملنامه کې لیکي چې هغې پر دشمن باندې حمله کوي او د ستړیا په خاطر برته پر شا راځي او ځان وسا کوي او دویمې حملې ته تیاری نیسي. نو بیا چې دی کله پر اړخونو باندې اوړي د هغې اړخونو د اوښتلو په خاطر باندې الله تعالی د ده په عملنامه کې دغه اجر لیکي. او زه دا وایم چې تکلیف چې راځي دا ډېر ځله د الله تعالی د قهر او د غصې علامه نه وي بلکې تکلیف چې راځي ډېر ځله د الله تعالی د محبت نشانه وي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی چې کوم چا باندې الله تعالی بیماری کښې شوله په هغه بیماری کې د څلوېښت ځله دا کلمه وویله لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. که چیرې په هغه ناجوړي کې الله تعالی دته د دې کلمې او د علاج په خاطر باندې صحت ورکوي د هغې ناجوړۍ د صحت د دې کلمې په خاطر باندې بدی د ناجوړۍ څه چې راپورته کیږي الله بې د ګناه څه داسې پاکي که یوم ولدت امه لکه د مور څه چې پیدا سوی. او که چیرې په دغه ناجوړي کې الله تعالی د ده د مرګ فیصله کړې وه په دې ناجوړي کې دله مرګ رالی بیا به د قیمت په میدان کې الله تعالی د شهیدانو د صدیقینو او د نیکانو په ډله کې راپورته کوي او د عرش در سایه لاندې به د دې خلکو په څپو کې الله تعالی د ته قیام ولاړ ور نصیب کوي.